Assalamu alaikum, granu katun kulidun ko khogo musafiro galanai taragale ma da galanai po bazar ki video koma yerbani ukai like o share mai rawai au dar arwan said sir de jumat islami amir mumand agency adam lagulo ma da chanda da selab zapulo da para kai paruni mandai ki video kade wa o parawan au so so khabari koma de galanai ki nan program de assalamu alaikum ai sef amir sef khai amir sef da az bang da video musafir guri bar mulk ki sumra khal di ta su parunum da selab zapulo da para wi da ka kawla chanda او داس مونږه مینوال خبر کچ کی دې شي د بار ملک څوک راولې کی نمبر به مور کی چې لاب زپور د پاره چې تاسو ته خپل نمبر باندې ویلاوی کی او پوره مکمل پدې تاسو چې کوم مشن دی پدې باندې داس مونږ مسافر خبر کړ بسم الله الرحمن الرحیم داون خدا غا مسافر ورون ته سلام بهما الله خوشاله را ولا په خوشاله سره خپل ګورون درا وسته دا امين کوم سیلابونه چې پدې نزور د تیر شو زمون په دې ملک کې پټول پاکستان کې بیا په دې خیبر پختونخوا کې فضل الله چا صدا ضلع نوخار تیره پر دې نور سوات او نور مختلفو ضلعو کې او په غټه سطح باندې هغې تبایي وکړل د هغې نقصانات وکړل پوره پوره کلي په هغې کې ډوب شو پوره پوره ویلیج کونسل یې په هغې کې متاثره شوې د خلکو د خپلو کورونو نه راووتل د هغوی کورونه د هغوی سامانونه د هغوی خوراکونه په هغې کې پاتې شوې د هغوی کپلې په هغې کې پاتې شوې او په هغه ځای نه راووتل هغه د امداد مستحق دي هغوی سره تعاون په کار دی هغوی سره ملګرتیا په کار ده د دغه ملګرتیا او د دغه تعاون لپاره الخدمت فاونډیشن په ټول ملک کې او بیا په دې خیبر پښتونخوا کې د هغې لپاره د چاندې مهم هم چلی د هغې لپاره کسان هم تللي دي اوس زموږ ټیمونه تللي دي ضلع چارسدې ته زموږ امبولینس یې تللي دي مهمندو نه بیا به هم راځي او روان دي هلته نو زموږ ټولو خلکو ته درخواست دی چې د الخدمت فاونډیشن اکاونټونه بیا په سوشل میډیا باندې هغوی بار بار شیر کړي منګا بیا د تدارونی کو د بینک کو کوم سره دی چې پیسې کو کوم سره دی زړه د خلاصه په دې کې تعاون کوي په دې کې مرګرتیا کوي تاسو ته بدر الخدمت فاونډیشن نن په دې ټوله دنیا کې په دې ټوله دنیا کې مشهور دی د انډیا د الجزیره ټیو او د انډیا ټی وی د الخدمت فاونډیشن رپورټونه نشر کړي دا وایي خبرې کوي نو الخدمت فاونډیشن د خدمت نوم دی الخدمت فاونډیشن د اعتماد نوم دی الخدمت فاونډیشن د قوم سره د همدردۍ او د غمخوارۍ نوم دی زموږ درخواست ده چې د الخدمت فاونډیشن سره مالی تعاون هم کوي جاري تعاون هم کوي ستاسو په دې پیج باندې به موږ د خپل اکاونټونه نمبر یې هم درکړو هغه هم پرې شیر کوي او خلکو ته دا زموږ اپیل ورورسوئ چې د زړه د خلاصه د خپلو دردمنی شوي مسلمانانو سره ملګرتیا وکړي یو جهان مننه ډېره مننه حاجي صاحب مهرباني وکړه امیر صاحب دا نمبر یې د واټساپ او خپل نمبر مو وایه ولې تاسو څوک رابطه کوي ډایرکټ زموږ مومن دي خپل نمبر دی وایي چې تاسو څوک رابطه کوي دا مسافر چې 0345-91-5068 زما د واټساپ نمبر دی د خدمت فاونډیشن د مرکزی خدمت د صوبایي خدمت د ضلعي خدمت د ټولو د بینک نمبر یو ځل بیا مزمزو او دا شانت زما د ایزی پی سی اکاونټ نمبر سره دا کوم نمبر چې د واټساپ دی په دې باندې د ایزی پی سی اکاونټ سره 0345-91-5068 یې رمننه اګرانو کتون کو څنګه تاسو د امیر صاحب خبرې واورې دي دا ګاډي اوسه دي پرون په منډي کې دغه سیلاب زفلو د لپاره خدمت کوي په سپینه ګیره باندې لګې دي او دا چې کوم دی نو دغه خلکو خدمت کوي دغه خلکو چې کوم دی نو د مالی امداد او بدني هر څه چې کیږي هغه کې ملاتړ لري او لګې دی الله دی دا دزبا نه خرابې او موږ مشر دی مهرباني وکي دغه نمبر دی دغه باندې سره بيته وکي که تاسو یو یو ریل چاند وکړل د سیلاب زپلو ته ډایرک رسی مهرباني وکي د وخت زه غلنۍ کې ولاړې ما او دغه انټرویو ملته واغسته تاسو ورسره په خپل خلو او سترګو ولیدل په غوګونو مو اوریدل د موبایل په شیشه باندې اګرانو کتونکو تاسو ولیدل او تاسو واوریدل چې امیر صاحب تاسو ته کومې خبرې وکړلې روان دی هغه ځای کې چانده پسې ګرځي لکه څنګه ما لرین راغی ځکه مې موبایل مې بند کړ بیا مې سټارټ کړ تاسو ته ویډیو مې بیا شروع کړله که تاسو مطلب چا کوم وس کېږي که دیرو کې تاسو یو یو ریل راټول کړ نو ډېر شی دې جوړېږي دلته پې دې سیلاب زپلو ډېره دغه کېږي ځکه چې پاکستان ټول سیلاب وړی دی خلک چې کوم دی مالونه یې ته وړي دي
د خپل تن جامې دی ولې دی ویډیوګان تاسو ګورئ زما دا ایډای نم ډیره ما شیر کړی دی نو مهرباني وکړئ ولې تاسو په یو ریل باندې سم نکېږي یو ډالر باندې یو پوند باندې تاسو یې سم نکېږي یو یورو باندې مهرباني وکړئ چې دغه نمبر باندې سره اړیکه وکړئ او زر تر زر اوسه امداد وکړئ ځکه چې لګیا دي خلکو دپاره ګرځي او همدغه سیلاب ځپلو دپاره چې کوم دی امداد دغه کوي خلکو ته چاندې کوي په دې کې خو چې کوم سړی لس ریله ورکړي لس ریله لس روپۍ ورکړي لسو نه څه جوړیږي خو بیا هم څه به دې جوړ شي هغه جمال حاجي صاحب یو شعر دی الله دې وبخي وایي نری نری ساسکي ټول د آب شي غټې غټې خونې غرکوي جوړ ته سیلاب شي نو ستاسو د دې یو یو ریل نه دغه د سیلاب مقابله جوړیږي که تاسو دا کوم څه چې کوم جامې د تن وړي دي کوم نه مال موشیخ وړې ده کوم نه کوټې وړې دي او هغه چې په در په در دي په خیمو کې اوسیږي دا د هغوی امداد دی که ستاسو وس کیږي نو مهرباني وکړئ په دغه نمبر باندې د واټساپ نمبر دی په دې باندې اوسه امداد وکړئ او راځئ زه به ته د غلنۍ ویډیو وښیم دا بازار به ته وښیم ولې چې د مسافرو بیړه خوشحالیږي کیدای شي د غلنۍ په کې غلنۍ خو بیا د ټولو مومندو غلنۍ ده هر یو سړی راځي غلنۍ ته او هر سړی غلنۍ پیژني نو وړه پې ډېر خوشحالیږي ځکه چې زه ما په خپله ویډیو کړې موږ به په پېښور اړه خوشحالېده چېرته به څه چل وشو نو په ټي وي کې به چې کوم دی نو پېښور موږ شي کړ به مو سباغ باغ شو نو راځئ چې تاسو ته دا خپله غلنۍ وښیم او دغه خبره مې چې کوم دی نو تاسو ته دغه اپیل کړی دی تاسو په خپله پوهېږئ په خپله تا پته ده په خپله خپل بچي خپل کور هم شته دی خپل کلی هم شته دی تا واورئ خپل وطن هم شته دی خپل پاکستان هم دی او موږ دا ورونه دي چې دا کوم څه چې پې وشو تیر شو دا په موږ هم سبا راتلی شي او دا چې کوم صدقه موږ دې ته وباسو ورکوي نو زموږ د بچو د سر صدقه ده مهرباني وکړئ د بچو د سر صدقه وکړئ سبا ته موږ د داسې آپت نه الله وساتي چې دا کومه آپت تیر شه د دیر نه د سوات نه د واضح شي داسې دا ټک باندې ور واوښتو د پنجاب ته دې الله خیر کړي ګرانو کتونکو د موبایل په شیشه به چې هر څه کیږي موږ به تاسو ته ښیي نور کار ستاسو دی چې څنګه هم خوښوئ هغسې کوئ موږ به ته دغه اپیل کوو ځکه چې موږ تاسو سر سترګې استئ مسافر وطن نبار استئ وطن ساتئ او ستاسو دې د یوه یوه ورځ الله پاک خیرت کې د نیکۍ په تله کې واچئ که خپلو بچو لګټئ دا ستاسو عبادت دی دغه چې کومه ده مسافري د محمد صلی الله علیه وسلم حدیث دی چې د اوسپنې لنډۍ چې چل دی نو دغه نینې تاسو چیچی او موږ دله غاښونه تېره کوو الله پاک دې په تاسو رحم وکړي هر سړی دې الله پاک په خپل وطن کې او دغه شي کوشش وکړئ په خپلو دیرو کې که لږه لږ هم کولم دغه چې انداز سیلاب ځپلو له وکړئ او زر تر زر یې راولېږئ امیر صاحب سره په دغه نمبر میلاو شئ هغه به چې کوم دی تاسو ته ټول هدایت درکړي که هغه کوم د هغې د ته یاد کړ فاونډیشن هغې کوم جمع کولی که دلم رالیږلی دغه دغه تاسو ته مونږ وکړه او غلنۍ مو هم درته وښودله ډېره مننه الله هم خاده وباد لره مومند ایجنسي مې منډۍ مې عبدالجبار دا زموږ صدر د غلنۍ د بازار راغې ته خو څه وایو مسافرو ته څه وایې سلام خو ته ووایه که مصرف سلام نور کبو سنه لگی مزدور مزدوری کئی کنا نور چوک سودی که دی چوک شتا ولی باس ما تانا قلار شما غزا قول تستا روپای زد رو کوم وره گا جدا دیر منا نبی نوالو اللهم خدا و بعد و خوشحال ساتا اللهم پخپل وطن کا مومندی جنسی میا من بیمه عبدالجبار اسلام علیکم